دي تاسو لاړ شي د کلام ځنګلونه وګوري بالکل کمپلیټلی ختم شو تاسو لاړ شي خپل کلی وګوري زمنګ پکلو کې با په لختو باندې ونی ولاړې وي سفیدې به ولاړې وي جنگې به وي ګڼ هر څه بډې وو تماکو رالې تماکو د پاره موږ ونی ووالې بټو د پاره موږ ونی ووالې بالکل پټیم خالی کړ موږ ونی ختم کړلې زمنګ حالت دا شو چې وبم نمبر په دریغه استعمالو چې باغې باندې موږ سوچ هم نه کوو زه علماء کرام ته سوال کوم چې هغه هر چا ته دا پیغام ورسوي زه وایم ارزه کې چې کشر دوړو جان سردار رسول الله زما تاسیس پکار ده اصلاح پکار چې هغه وای په یو پاو بو باندې باغې چاره دم کوو او زمنګ دلته دا حالت ته چې موږ به په یو ګاډي باندې چلې کاو نو موږ خپل ګاډي صفا کوو او نن موږ ته موږ پیپ نیولې موږ سره د اوبو قدر نشته زه چې په کومه کالونۍ کې اوسېږم څلور ځله ما قاضي افغان به وغوښته څلور ټیوبویل هغې کې وچې شوې ځکه چې اوبه زموږ نه ښکته روانې دي باران به موږ باندې نه کېږي ګلیشیر زموږ ختم شو واورې زموږ ختم شو ځنګلونه زموږ ختمېږي او د هغې وجه څه ده موږ یې پخپله کوو څه خو چې کوم دی ټمبر مافیا لګیا وي او څه موږ پخپله لګیا یو هغې چې د یوې ونې لاندې په ځنګل کې بچي واړه واړه بچي به راختل نو کم از کم سو سو ډېر ډېر سو بوټي به راختل واړه واړه خو افسوس دا دی چې اوس لاندې د بونیر نه د مردان نه یو ځای نه بل ځای نه په لکونو ګډې چلې راشي د کالام د دیر د یو ځای بل ځای ځنګلات خلک چې کوم دي هغه راخواره شي او د هغه یو خاص مافیا مشران هغې ګډه چلو د اجازت ورکړي هغې خو څه پیسې واخلي خو چې کله هغې ځنګل ته ننوځي نو چې د کومې ونې لاندې سو بوټي واړه واړه راختلي نو هغې وخوري نو که عمران خان سو نایمي یو عرب نه دس عرب هم وکړي او دغه حالت یو د هغې حفاظت نه وي نو ضروري خبره ده چې زموږ حالت به ورځ تر ورځ غږېږي موږ ته ویلی کېږي چې پاکستان به بنجر کېږي خو انشاءالله زموږ د ایمان دی چې زموږ علما کرام زموږ مشایخ زموږ مشران زموږ سټوډنټس زموږ میمانان قوم ټیچرس زمنګ د یونیورسيټي چې کوم د مشران زمنګ تمام عوام باندې کې شریک شي نو پاکستان به فارغ او سرسبز شاداب وي پاکستان به کلین وي د کرپشن نه هم کلین وي د ګندګۍ نه هم کلین وي